السلام علیکم مینوال، امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. نننی ټول معلومات زموږ د سلیم اپلدی په باره کې دی چې د هغه یو څو ورځې مخکې دغه ګنده ویډیو شیر شوې وه چې دا رښتیا دي او که دروغ دي. مینوال، ځکه چې تر اوسه پورې نه هغه ویډیو موږ نه ده کتلې، دا ټول معلومات زه نن تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم. زموږ د ویډیو د ساعت تر اخره پورې وګورئ. دې ویډیو نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې نیوز کلک چینل کې نه وي وئ، چینل هم نه وي سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ تاسو زموږ عمده چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلي نشان وخی. ښه، یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. مینوالو، یو دوه ورځې مخکې په سوشل میډیا باندې دغه اوازه وه چې په سلیم اپلدی دغه شانې غلطه ویډیو شیر شوې ده چې دا دغه شانې یو مسافر ته نقل ده او هغه ته نه د پیسو ډیمانډ کړ سلیم اپلدی، نو هغه ولا رالېږلې وه. د هغې په بدله کې وسایل سلیم اپلدی په لوی ویډیو باندې دغه شانې یعنی غلطه ویډیو سازه کړې وه. هغه مسافر ته نه ریکارډنګ کړی و چې هغه مسافر دوباره بېرته د سلیم د اپلدی نه هغه پیسې واخیستلې. مینواله، دا دوی خبره ده، دې کې څه رښتیا نشته دی، ځکه چې دا یوه پروپاګنډه ده. منم چې سلیم اپلدی د خلکو زړونه خوشحالوي، خو داسې نه چې یعنی غلط کار ورسره وکړي. په لوی ویډیو باندې ګپ شپ لګوي او د خندا خبرې کوي، مزاحیه دی، ځکه چې په موږ هم خپله هم ډېره سخت خپه شولو چې دغه ویډیو مو دغه تصویرانه وسب چې مو کتل، نو موږ خپله هم ډېره سخت خپه شو چې یعنی پښتانه دومره ذات له سپک شول چې اوس دغه کار دې غلط کارونو ته کېناستل. خو چې نن هم د شپې معلومات وکړو او ټول هر څه چې ځان خبر کړو، نو د هغې نه اوس هم دوباره ځکه موږ خپلو مینوالو سره دا دویمه ویډیو شریکه کړه، د کې دپاره چې یعنې دغه دروغ خبره ده، دغه کې څه رښتیا نشته دی. دا پروپاګنډه ده، هر یو کس د خپل د یوز دپاره دا شانې خبرې سازوي او ویډیوګانې ورکوي او خلک یې بیا ګوري. خو چېرې داسې غلط کار کوي، الله تعالی دې په خپل رحم وکړي چې د داسې غلطو کارونو نه واوري، ځکه چې موږ اوس هم داسې نه شو ویلی ګینې چې دا بزرګ دی، ښه کس دی. خو موږ ته بیا هم ډېره سه معلومات وکړو چې د ده هغه ویډیو غلط، هغه ویډیو د ده پروپاګنډه وه، د خپلې نه وه ویډیو نه وه. صرف ویډیو تر اوسه پوه شوی هم که چا کتلې مې، ځکه چې موږ خپله هم نه ده کتلې. خو به دغه شان ته په کار کې یا چېرته غوبل یې کوه سې کوه، خو دانې تصویران ترې نه وتي. خو د ده هم که چې د ده ځکه چې نن سبا په کمپیوټر باندې داسې تصویران سازېږي چې خیران به پاتې شي. مینوالو، زموږ د سهار نننۍ معلومات ته د دې پورې، د نوي معلومات دپاره د زموږ د نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. ښه، یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته پاس نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې اوسه د ټلې نشان وهه چې ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته پاس آنۍ باندې تر وایي.